أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. دا زمونږ د دې باغ ناران د 27 روزه ختم قرآن او درس قرآن آخرنی تقریب دی او ختم خو تاسو واورېدو چې ختم وشو. الله رب العالمین دې دا په خپل دربار کې قبول کړي. درس خو د نور کله په نسبت باندې به نن انشاءالله چې وخت کم اخلو ځکه همدا د دې ملګرو خواهش دی او د دې رائے ده. نن د درس دپاره چې کومه موضوع ده نو هغه ده توبه او استغفار. دا دو الفاظ بظاهر خو زمونږ په خوله باندې ډېر ډېر راځي. څه ناشنا خبره واورو نو خلک وایي توبه استغفار توبه استغفار. توبه څه ته وایي او استغفار څه ته وایي؟ توبه وایي تاب یتوب را واپس کېدو ته وایي. الله رب العالمین تواب دی. د دې معنا دا ده چې الله د چا نه خفه شي او هغه توبه وباسي او را وګرځي او معافي وغواړي نو الله تعالی ورته بیرته واپس راګرځي او رحمت پرې راورئ او خوشحالیږي ته او یوازې دا نه چې خوشحالیږي ته بلکې مینه ورسره کوي. مینه ورسره کوي هغه بندی خوښ شي. استغفار د غفر نه اخیستی شوی دی. ماده غفر دی. د غفر په دې معنا کې پټوالی دی. مغفر په عربی ژبه کې خود ته وایي. خود دا د فوجیانو د پولیسو چې کومه ټوپۍ په سر وي نو هغې ته مغفر وایي چې دا د تورې او د غشي او د ګولۍ د ګزار نه بچ کوي. د ده دا سر پې پټي. نو استغفار معنی د پردې مطالبه چې الله په ما پرده را واچوه. یو انسان چې غلطي وکړي او په هغه کې څه لږه ډېره حیا وي او دا احساس ورسره وي چې ما نه غلطي شوې ده نو د هغه د ټولو نه اولنی ارمان او خواهش دا وي چې زما د دې خبرې نه او زما د دې غلطۍ نه څوک خبر نه شوې.
تما پردہ را واچولے شوے چاہتا پتہ ہونا لگے دے زکر چی او بے شرمے گا نو دا ٹولن الوے پردہ پوش او دا ٹولن الوے ذات چی پا خلقو پردہ را چی او خلقو تے ویلی دی چی پا یو بل پردہ را چوے اگا اللہ رب العالمین دے اللہ پاک فرمائی دا اللہ پاک رسول فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم کہ من ستر مسلمن سترہ اللہ یوم القیامہ چاچ پہ یو مسلمان پردر آواچ والا داغ پرد پوشی اکڑا دا داسی او غلطی وجہ داغے تعلقن دا دسر او دا بلچہ صرف تعلق نو اللہ تعالیٰ با دا پرد پوشی اکی او دا دا عیبون با پٹ کی دا قیامت پورز نو دا دو لفظون دی او پا دی دو لفظونو کی پا دی پختو خی کمونگ دا توبہ مخ کی وایو او استغفار رستو وایو مونگو تا استغفار وایو کنا خدا خوزا مونگا غدا الفاظ واغا غلطی دا دا دے استغفار خو قرآن کی دا استغفار مخ کی دے او توبہ رستو دا دا دے حکمت دا دے چہ دا سی اگنے چد اللہ رب العالمین مخلے و سرے ورزی نو شرمی گی زگد اخپل غلطے و تا معلومی دی اخپل کمزورے و تا معلومی دی جد دے ککلو لاسنو او ککلو سترگو او گنانگارو غبونو او گنانگار جبے او گنانگارو لاسو خپو چدا پا گناہ کے ما آلودہ کردی دی او ککل کردی می دی پا دے سترگو بزد خدا مخلے سنگا سنگا دا دے یو انسان دا حیا اگا انتہا دا انسان کے حیائی اگا تزان معلومی نو اگا باوئی چی خدای زبا سنگا در زمستام خیر زخو ککرم پا گناہونو اللہ رب العالمین پا دے آیاتونو کی استغفرو ربکم ثم توبو الیہ ادے معنی دا دا چی اول دا اللہ تعالیٰ نا معافی غوارے اول اللہ توایا چی اللہ پا ما پردر آوا چوا اللہ تعالیٰ دا ما دا گناہونا را پٹکا اور بیا دا دے معنی دا شو جزا صفا شو ما دا کپڑے دا جامعے میں صفا شو دا میں وینزلے نا دا دے وینزلو دا دے پاکو جامعو سر بیا دا خدا مخل ازم تم مطوبو الیہ بیا راو گرزو سرے او غٹ مجلس تزی نا کوشش دا کئی جزان صفا کی جامع صفا کی پزان سے خوشبوئی پوری کی اور ڈیر خلق کو بیار دے ڈیر زیادہ پابندی کئی جزان مانے ڈیر دا سے شیشہ کی زان تو گوری دل تا دا بنیادی تصور دے جدا اللہ رب العالمین مخل دا ورطلل اللہ تا مخامخ کے دل اس بتوے جا اللہ تا خو ار وقت کی زو مخامخ نو دے معنی دا جا مسلسل استغفار و توبہ کوا دے دا پارا سو وقت متعین ندے جا فلان کی وقت کی بتوبہ باسے و فلان کی وقت کی بنو باسے مسلسل پجوان کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زد سل زلنا یا یو روایت کی دا اویاو زلنا زیاد دا اللہ تعالیٰ نا معافی غوارن حالان کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غلطی نے کہی مونگ چی سمر غلطیانی دیرے کیوں نو دمر مونگ معافی نگوارو مونگ ویدہ سنا معافی غوارن سنا توبہ باسن نو دا بار بار استغفار و توبہ امام ابن جوزی بغدادی رحمہ اللہ یو ڈیر لوی عظیم عالم تیر شوئے رہے 597 ہجری کے اگر وفات پہ اور اگر ڈیر لوی واعظ ہو ڈیر لوی نصیحت کے ان کے اور ڈیر لوی عالم ہو دا اگر پا درسن کے بدا سے پس زرگون خلق ناس ہو چھے خلق بخبر شو چھے امام ابن جوزی رحمہ اللہ فلان کے علاقہ کے درس کئی دا اگر تقریر اور درس دے اگر دنیا برا روانا وا دیر و خلقو دا اگر پلاس توبی ویستے و مافیانے و گختے اگر نہیں وہ سڑی تپو سکو چھے امام صاحب دارا تو آیا چھے زر استغفار دیر ہوئے ہم کہ تسبیحات دیر ہوئے ہم سبحان اللہ الحمدللہ دا دیر دیر ہوئے ہم کہ استغفر اللہ اللہم اغفر لی رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین
توبه او معافی ډیر وغواړم د الله تعالی نه، که د الله تعالی حمد و ثنا ډیر ویم. امام ابن جوزی رحمه الله ته یو ساده غوندې خبره وکړه، ورته وی چې خیرنه جامه د عطرو په ځای اینځلو ته ډیره زیاته محتاجه ده. خیرنه جامه د عطرو په ځای دې ته ډیره محتاجه ده چې هغه وینځلی شي. دې معنا دا ده چې ده ورته دا ووایي چې انسان خیرن دی، تشبیحات خو ډېر لوی شی دی، د دې خو مثال له خوشبویه دی، دا خو ډېر لوی کمال دی. دا نه وایم درته چې دا نه ده، دې ته محتاج نه دی، خوشبویه ته هم انسان محتاج دی. او کوم انسان چې د هغه جامې خیرنې او بدنې خیرنې، هغه له پکار ده چې اول خپل بدن وینځي او ځان صفا کړي. نو ده ورته په اشاره کې دا خبره وکړه، استغفار ډیر ډیر وایا، الله نه معافی ډیره ډیره غواړه. قرآن کې الله تعالی دام فرمائی، وما کان الله لیعذبهم وهم یستغفرون. پیغمبر چې په یو ځای کې موجود وي، نو د پیغمبر په یو کلي کې موجودګي د دې خبرې ضمانت دی چې په دې قوم به عذاب نه راځي. عذاب به هله راځي چې دا قوم دا پیغمبر وباسي، یا دا پیغمبر د دینه مایوس شي او په خپله وځي، یا الله ورته اشاره وکړي چې ته د دینه وځه، اوس دې باندې زه عذاب رالیږم. نو د پیغمبر موجودګي په یو قوم کې دا ضمانت دی د دې خبرې چې الله تعالی به عام عذاب نه رالیږي. خو دویمه خبره دا ده چې الله تعالی هغه وخت کې عذاب نه رالیږي چې خلک استغفار کوي، خلق د الله نه معافی غواړي، خلقو ته د خپلې غلطۍ احساس وي، خلق په دې پوهیږي چې مونږ غلطیا نه کوو، او بیا د هغې غلطۍ ورته احساس وي. الله پاک د انسان په توبه ډېر زیات خوشحالیږي. په یو حدیث کې دا راغلی دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله تعالی د خپل بنده په واپس کېدو او په توبه داسې خوشحالیږي لکه یو بندی هغه په یو صحرا کې سفر کوي، هغه سره یو اوښی، په هغه اوښه باندې د هغه د خوراک او د څکاک سامانی زادراهی پې، بلکې د ده د ناستې پاستې او د ده د ضرورت سامان هم په هغه وي، او ناڅاپه د ده نه دغه اوښه ورکه شي سره د دې سامان نه، او دی ورپسې ګرځي ګرځي ګرځي، آخر دا چې مایوس شي، ناامید شي، تمې قطې شي، او راشي په یو ځای کې سملي چې دا خو صحرا ده، د دې خو پته نه لګي، اوبه پکې نشته، سوری نشته، آبادي نشته، زه چې پیاده ګرځم خو د ګرمۍ د لاسه، د تندې د لاسه، د لوږې د لاسه به مړ شم. نه په یو ځای کې پریوځي او په دې انتظار کېږي چې مرګ به راځي، نو سترګې پټې شي، چې اچانک سترګې وغړي، سترګې چې وغړېږي نو د دغه اوښه ولاړی، هغه سامان د سفر پې پروتي، اوبه پې پرتی، خوراک پې پروتي، دی دونه ډېر زیات خوشحاله شي چې د خوشحالۍ نه کاواک شي، او په دې خوشحالۍ نه د کاواک کېدو سره دی وایي په زړه کې دایي چې خدای پاکه ته زما ربې، ګوره که نه زما پالونکی، زما ربې، نه زما څنګه حفاظت دې وکړه، او زه دې بنده یم، نو رب د خپل بنده خیال ساتي، نو ته زما په رښتیا معنو کې ربې، تا زما څومره زما د مجبورۍ خیال وساته، شکر دی خدایه چې ته مې ربې او زه دې بنده یم. دا ویل غواړي، خو چونکې کاواک شوی دی د خوشحالۍ نه، خولې بې واکه شوې ده د ډېرې خوشحالۍ نه، ډېر زیات خوشحاله شوی دی، نو خبره ترې الټه وځي د خولې نه، وایي شکر دی خدایه چې ته مې بنده یې او زه دې رب یم. دا خولې نه، خولې نه، دا ولې د خولې نه دا الفاظ الټه وختل؟ دا ځکه له ډېرې خوشحالۍ نه کاواک شو. تاسو د دې سړي د خوشحالۍ اندازه لګوئ، نو الله تعالی وایي دا بنده څونه خوشحاله شو، وایي د دې بنده نه زیات زه خوشحالیږم چې زما بنده غلطي کړي او بیا په دې پوه شي چې ما نه خو غلطي شوې ده، ځکه د دې بنده ته پته ده چې زما یو رب شته، او هغه رب بخنه کوي، هغه رب توبه قبلوي، هغه رب د انسان کمزوری ورته معلومې دي، هغه ته پته ده چې دا انسان کمزوری دی، دی معافي غواړي، چې دی زما نه سل ځله د ورځې معافي غواړي، هم زه یې معاف کوم. بیا په یو بل حدیث کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي
چې الله رب العالمین د بنده د دې توبې دومره قدر کوي چې دوه جملې ویلي دي چې من اتانی یمشی اتیته هرولتن، څوک چې زما مخې ته را رواني قدم اخلي او را رواني نو اتیته هرولتن زه ولا په منډه ورځم، ځکه ما ته پته ده چې د دې بنده هم دغه وخت دی. لکه دا میندې چې دا ماشومانی هغه ځای کې دا ماشوم دی او د مور ته پته ده چې دا ماشوم لویږي او پاسیږي او ما طرف ته را روان دی، نو چې دا مور ته پته وي چې دا ماشوم خو را منډه نه شي والی، که را منډه یې ویله را پرېوځي، نو دا مور د دې خبرې انتظار نه کوي چې دا ماشوم دې را پرېوځي لس ځله بیا دې زما خواله را زما غېږې له راشي، دا ورته دا لاسونه کلاو کړي او ورمنډه کړي ورته په دې غېږ کې را ونیسي او راوچتې کړي چې دا زما بچی خو ما طرف ته را روان. یو عالم وایي ما توبه او د الله تعالی مهرباني د دې نه زده کړه چې زه په یو لاره روان وم، نو د یو کور نه یو زنانه ده او یو ورکوټی ماشوم بچی دی، وایي هغه ماشوم بچی یو داسې یو ټقی ووو او ډېرې تیزې او سختې خبرې ورته وکړې او دا ماشوم یې د کور نه بهر ته ویسته او دروازه یې پسې بنده کړه. زه په انتظار وم چې یاره دې مور دا ښه ونه کړه، دا ماشوم یې د کوره بهر ته ویسته دروازه یې پسې بنده کړه. وایي ما چې کتل څو لمحې بعد د مور دا دروازه کلاو کړه چې ګوري دا ماشوم، وایي زه ورته ګورم دا ماشوم هسې اوړې ده راوړې ده ورکوټی ماشوم دی، وایي بیا داسې څه بله لار خې نه وه، نو داسې راغی او د دغې کور په دې دروازه کې په دې درشلې سر کېښه او ماشوم دی نو همدغلته اوده شو او په دې درشلې سر پروت دی. وایي دا مور چې را دروازه کلاو کړه چې ګوري چې ګوري ماشوم یې په دې درشل پروت دی، وایي داسې شي دی اوچت کړه په دې غېږ کې او په دواړه مخه یې ښکل کړه، ورته وایي چې بچیه ته خو رښتیا زما بچی یې او ما خو ته وم والې او ما تا ته بدې ردې وې او دروازه مې ده پسې بنده کړه، خو تا ته خو پته وه چې زما خو بل کور نشته او زما د واپس کېدو خو بل ځای سم نشته، زه به چېرته ځم؟ نو دا مور مې ده که وایي مې او که ټکۍ مې خو راځم به په دې دروازه به پرېوځم او دلته به نه، نو ته راغلې او تا هم په دې دروازه سر کېښو، ځکه تا ته پته وه چې بله دروازه نشته. نو بیا په هغه خپلو کړو ستومانه وه، وایي ما ته د دې حدیث پته ولګېده چې واقعي الله رب العالمین ته چې کله بنده را وګرځي او چې ډېرې غلطۍ کړي او ډېر ګناهونه کړي خو چې بیا په دې پوهېږي چې مولا زما خو بل درس هم نشته، زه د چا نه سوال وکړم چې ته مې نه معاف کړې، نو زه چا نه لاړ شم؟ بل خدای خو شته نه، بل څوک خو معافي کولو واله شته نه، بل څوک ګناهونو بخلو واله شته نه، معافی کولو والا گناهونو بخلو والا رحم کولو والا مهربانه کولو والا ذات خو صرف ستا دی ربا، نو زم ستا دی در ته راځم، زه بیا ستا نه معافی غواړم. نو الله رب العالمین دغه بنده ځان ته رانږدې کوي، ومن تقرب الی شبرا تقربت الیه بان، څوک چې ماته یو لویش رانږدې کیږي الله تعالی وایي نو زه ورته یو وزه ور نږدې کېږم. د دې با په ځای به کېدای شي چې الله تعالی مینم ویلی وی، خو په دې با لفظ په عربۍ ژبه کې دا وزه نه ده، وزه وزه دې ته وایي دا لاسونه سړی خواره کړي، په دې کې همدغه د دې مور د دې لاسونو د خورولو یو تصور دی چې الله تعالی وایي ما راته دا لاسونه خواره کړي دي، راځه زما دې غېږې له ته که په قلاره قلاره راځي زه دله درځم، ته چې یو قدم رالی زه درته د هغې نه یو په لس چنده در نږدې کېږم، زه غواړم دا چې ته ما ته را وګرځې، زه دا نه غواړم چې ته زما نه باغي شې، دا نه غواړم چې ته زما نه نافرمانه شې. دا خو شیطان په دې خوشحالیږي چې د بنده او د رب په منځ کې تعلق ختم شي، د دوو کسانو د تعلق د ختمېدو، د ښځې او د خاوند د تعلق د ختمېدو، د رور او د رور د تعلق د ختمېدو، د ګاونډي او د ګاونډي او د دوست او د دوست د تعلق په ختمېدو خو شیطان خوشحالي. الله تعالی خدا حکم کړی دا تعلقات دا د یو بل سره پیوس کې دا کلک کې دا وتړی او دا ګناه ده چې یقطعون ما امر الله به ان یوصلا،
کم تعلقات چې الله وی دا تعلقات جوړ کړي، دا تعلقات چې څوک کټ کړي، دا خلق د یو بل نه جدا کړي، بنده د رب نه جدا کړي او رب د بنده نه جدا کولو کوشش کړي، او انسانان د انسانانو نه جدا کړي، په څه خبره تی جدا کړي، په نه څه خبره تی جدا کړي، نو دا الله رب العالمین وی نه زه په دې خفه کېږم، زه په دې خوشحالېږم دا بندگان ما سره وتړی، دا دې ما سره تعلق جوړ کړي، تعلق بالله، الله سره یو ځای کېدل، الله سره نږدې کېدل، دا توبه ده او دا استغفار ده. دا توبه او دا استغفار دا انفرادي هم پکار دی او دا اجتماعي هم پکار دی. د انفرادي توبې او د انفرادي استغفار اثرات هم انفرادي دي. یو سړی چې ځان له ناست دی او خپلو ګناهونو معافي غواړي، نو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: سبعة یظلهم الله فی ظله یوم لا ظل الا ظله. و قسم خلق دی الله بولا په خپل د رحمت په سوري کې ځای ورکي، چې په کومه ورځ د الله د رحمت د سوري نه بغیر بل سوری بنئ. په هغې کې یو امام عادل دی، حکمران دی، بادشاہ دی، خو عدل کوي، انصاف کوي. هغه جوان دی چې په ځوانۍ کې د الله عبادت کوي. هغه کس دی چې د هغه زړه په جوماتونو پورې متعلق وي، د جومات خدمت کوي، د جومات د صفایۍ انتظام کوي، د جومات د مانځه، د هغه د اوبو، د هغې د بجلۍ، د هغې د بل، د هغې د صفایۍ، د هغې د نظم و ضبط، هغې له د امام، هغې له د خطیب، د هغې د درس، په هغې کې د هدایت انتظامات، جوماتونو پورې زړه متعلق. بل هغه کس دی ذکر الله خالیا ففاضت عیناه، چې ځان له ناست وي او الله ورته یاد شي، د الله مخې ته تلو ورته یاد شي، او بیا ورته خپل ځان یاد شي چې چېرته زه به د رب مخې له ځم، نو ففاضت عیناه، نو د ګناهونو باندې د ندامت په وجه او د خپیمانۍ په وجه او الله ته د جرګې په ذریعه د ده د سترګو نه اوښکې وبهېږي، خالیا په ځان له ځای کې سترګو نه اوښکې وبهېږي. او یو هغه کس دی چې د بې حیاۍ یو بهترین مقدر ته میلاوي، خدای وایي د الله نه یریږم. او هغه کس دی چې هغه د الله د رضا دپاره خرج کوي، نو چې په ښی لاس یې ورکوي، نو ګس لاس ته پته نه لګي. نو دې کې دا یو چې ځان له ناست دی او الله ورته یاد شو، نو ففاضت عیناه، د سترګو نه یې اوښکې وبهېږي. دا کس به د الله تعالی په خاص سوري کې د قیامت په ورځ ولاړ وي. انفرادی طور باندې توبه د هغې انفرادي اثرات. نوح علیه الصلوۃ والسلام خپل قوم ته وایي چې فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا، ما دې خلکو ته ویلي الله نه معافي وغواړی، او الله معافي کوونکی دی، الله معافي کوي خلکو ته. نو اولنۍ خبره خو د دې توبې او د استغفار دا ده چې الله به دې معاف. اولنۍ لویه خبره خو دا ده، دا وروسته پسې بیا مزید نعمات دي. نو اولنۍ خبره خو دا ده چې وبه دې بخي، او بیا یرسل السماء علیکم مدرارا، الله به وخت په وخت په تاسو د ضرورت مطابق بارانونه کوي، او بس تاسو دپاره د خیر ذریعه. ویمددکم باموال وبنینا، او تاسو زامن غواړی او مالونه غواړی، نو دا به هم درکړي. ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انهارا، تاسو الله نه باغونه غواړی او ولې غواړی او خوشحالۍ غواړی، ښایسته ژوند غواړی د دنیا، دا به هم دله درکړي. خو اولنۍ معافي د دې دپاره وغواړی چې الله معاف، دا نورې د هغې بیا ورپسې نتیجې دي. او به حیثیت قوم او به حیثیت یو اجتماع، به حیثیت یو د خلکو یو گروه، دا هم د الله تعالی نه معافي غوښتل غواړي. انفرادي طور هم معافي پکار ده، او اجتماعي طور هم معافي پکار ده. موږ څه ګناهونه انفرادي کوو، څه به زما ځان له ګناهونه وي، زما په دماغو کې غلط خیالات، غلط تصورات، زما په زړه کې د چا سره حسد، د چا په عزت خفه کېدل، د چا د بېعزتۍ او د چا د چا تکنده کنل، د چا چغلي کول، د چا غیبت کول، د چا سره حسد کول، دا به زما په زړه کې انفرادي، دا به زما غلطي، زما ژبه به غلطې خبرې به یې کړي،
قصدن به کړي خطا ان به کړي زما غوګونو به غلطي خبره اورېدلې نو ما له انفرادي تورم معافي غوښتل پکار دي. خو یوازې په انفرادي معافی باندې کار نه کیږي، به حیثیت قوم او به حیثیت اجتماع او به حیثیت معاشره مون غلطۍ کوو او بیا د قوم مشران هم غلطۍ کوي، قوم هم غلطی کوي، قوم به حیثیت مجموعی غلط غلط طرف ته روان دي، زمون اداري غلطیاں نه کوي. کومه اداره د شتا په دې وطن کې او زما په دې وطن کې چې هغه به حیثیت اداره کرپټ نه ده، به حیثیت اداره هغه غلط کوي. هلته دروغ نشته، هلته رشوت نشته، هلته غلا نشته، هلته قوم سره دوکه نشته. مشران قومونو له دوکې ورکوي، مشران د قومونو سره دروغجنې وعدې کوي، مشران خپلو خلکو ته دوکې ورکوي، مخکې یوه خبره کوي رستو بله خبره کوي، هسې خلک ډاچکۍ را ډاچکۍ. مونږ به حیثیت قوم غلطیانې کوو، مونږ به حیثیت ادارې غلطیانې کوو، نو بیا به حیثیت قوم توبه وباسو، نو هله به بیا به مونږ باندې د الله تعالی مهربانۍ راځي. مونږ پاکستان دا وطن او دا ملک مونږ جوړ کړو مشرانو، دی په کومه وعده جوړ کړو؟ دی په دې وعده جوړ کړو چې دلته به د لا اله الا الله نظامي هغه دوکه تر اوسه پورې روانه ده، دلته به عدل وي او دلته به انصاف وي، هغه دوکې تر اوسه پورې روانې دي. عدل او انصاف نشته، حقدار ته حق نه ملاویږي. دلته به د اسلام یو نمونه وي، د اسلام نمونه تر اوسه پورې چا په سترګو ونه لیده. دا به حیثیت قوم زمونږ جرمونه دي، نو که مونږ به حیثیت قوم د الله تعالی نه معافي نه غواړو، زمونږ ټول قوم الا ماشاء الله، زمونږ د ټول قوم افراد ډیر کم خلک داسې دي چې هغه کرپ نه دي، او هغه هم په انفرادي ژوند کې. اجتماعي طور باندې زمونږ ټول قوم، سودخوري زمونږ په ټول قوم کې ده، حرام خوري زمونږ په ټول قوم کې ده، رشوت خوري زمونږ په ټول قوم کې ده، دوکه ورکول زمونږ په ټول قوم کې دي، بے وفائی او بے وعدہ کی بے وعدہ گیری وعدہ خلافی دا زمون پٹول قوم کی دا، معاہدے خلاف ورزی زمون قومی جرمونه دی، دا قومی جرمونه، دا قومی گناہونه، دا قومی غلطے، دا ادارو دا خرابی، دا مشرے نوالا تر دا کشرے پوری دا گناہونه. تاسو به حیران شئی، پرون ما ته یو کس وویل، زه په یو ځای کې په یو ډېر غټ پوسټ ولګېدم، بې درېمه ورځ مې وه، یو سړی راغی ښه ښایسته ګیره مې وه، او وې داسې مخامخ یې ما ته ویل چې دا کار به کله شروع کړې، دا پیسې اخیستل. ما ورته وویل چې ورک شو زه شرم درنه رستو چې وی، بیا مې تپوس وکړو چې یا د خدای بنده دا تا ما ته دا خبره څنګه کول؟ وی ما ته یې ویل چې دا په دې طریقه باندې زه بیا پیسې راغونډومه بیا زما، او بیا پہ غریبانانو لدے غریبانانو لپی سامانون آلم، او بیا پہ دا تقسیمو ما دا منگا تا دا گناہون سنگ خیستخ کارا شوی دی، غلغ لا کئی وی زب دے نیکی کم، رشوت خور رشوتو نا خوری وی پا دے خوز جماعت تا چند دور کم، سرا قومی مالون آزم کئی بیا وی زب خو یتیمانان لم خی پیسی ورکوما، لاختر پا ورزمانے والا جامع علم یتیم خانے لے چند دور کم، جماعت له چنده ورکوم، مدرسې له ورکوم، طالب علمانو له ورکوم. مونږ د خپلو ګناهونو دپاره څه قسمه مونږ داسې دلایل او داسې پردې پرې د پاسه راچو؟ استغفروا ربکم، راځئ چې نن د الله نه معافي وغواړو، د روژې نیسو. دا روژې مونږ څنګه ونیولې؟ مونږ داسې روژه ونیوله چې د سار د ماښامه پورې ونه خوړه، ام نشکل، گناہگار نہ گناہگار مسلمان، بیکار نہ بیکار مسلمان، پپٹ غسل خانہ کے اندر نہ ابو نس کے لے ڈیر الویہ خبر ہے، والا خبر نہ خدا خدا دا یارا دا لگا اسٹن کول پکارو دلا دیکھ لگا توسیع پکارو دا صرف پدیو روجے پر نہ خوراک پورے محدود کول ندی پکار چہ صرف دا اللہ وینا صرف دا رجل سار نہ ما خام پورے سمخورا ما ته چا ووی؟ یو سړی ووی چې هغه به مخکې روژه خوړه، لطیفه غوندې وه،
وی چې پنجاب والا او کده بلځه په وای د بلځه واسه خلک پر پنجاب پر سي مشهوريه سي وای د ځان ته وای چې کنه ډېر د روزو پابند ما نو وای چې هغه په دې روزه کې یخي وبشکله او ډېر زیات تګو نو وای دا لاسونه چوک چې خدای پاک کده می په جنت کې ولیدم د زمکه له خو را بغوم نه ما ورته وای دا جذبه خو ډېر خړه خو ته صرف پر احسان د ماخامه پورې صرف پر خلې ته په کتولې چولو جنت اخلي صرف دا نیکی یاده ده او دا غیر صرف دا جرم ولیده یقینا دا غیر جرم خو جرم ده چې ده وخړه او یقینا ستا دا نیکی خو نیکی ده چې تسار را دا ماخامه پوری نسکی خو نیکی یواز دا ده او جرم یواز دا ده نو دا خپل دا محدود خون ده ذهن ده لگ وسیع که دا ده اللہ دا ده بندگان هم سه حقوق شتا کنزل کول بنده تا دام گناه ده چا تا کنده کنستلم گناه ده د چا بې عزتي کول هم ګناه ده ستا په دې باندې تا ته ځان بدې ښکاري چې ته ووایې چې په لاره د چا سره وجنګېږې او د چا نه او غلطي ده نه وشي تا هغه ته اجي ما معاف کړه دا ما معاف کړه کول ستا د پښتو خلاف ده نو که دا تا ووایې چې ته ما معاف کړه نه به تا ته څه ووایې چې تا نه معاف کوم په دې ته په ایمان ووایه چې ته ورته داسې برن برن وګورې نو ته به په ډېر ښه ښکاره شې او که ته ورته وایې یاره جي ما نه معافي غلطي وشوه دي ما ته ما معاف ستا پښتو به پکه څه شي تا اسلام دې ته ویلی ستا نه د ماښامه پورې خوله بنده کړه او په دې خوله کنزل کوه حرام پې بیا ماښام خوره او ګټه پې هم د ورځې دا غلطیانې دي دا غلطیانې مونږ وکړې قاري صاحب چې تلاوت کوو زما ذهن یو خبرې ته لاړ مونږ خو توبې وباسو که نه قرآن کې الله تعالی وایي چې د مؤمنانو شان دارې چې والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم یخروا علیها صما وعمیانا چې د الله آیاتونه ورته بیانېږي نو داسې ړانده او کاڼه او چالاګان پې نه تېرېږي چې زه خو څه به وایي نو په ایمان یې ووایه مونږ ختمونه اورو مونږ د اول الحمدنه والا د والناسه پورې قرآن واورېده خو مونږ کوم آیاتونه به مونږ سر وکړو دا کوم آیت نه مونږ څه عبرت واغسته کوم وخت کې مونږ له الله سره دا وعده وکړه چې زما ربه زه خو د اوسه پورې نه پوهېدم خو دا آیات مې واورېدو چې دا څوک ډېره لویه ګناه ده نو دا به بیا نه کوم دا غیبت او دا قتل خو ډېره لویه ګناه ده نو دا به بیا نه کوم دا مسلمان بې عزتي کول خو دا خو ډېره زیاته ګناه ده نو دا به بیا نه کوم دا پردی حق خورا خو ډېره لویه ګناه ده نو دا به بیا نه کوم بس خبره لاړه او تېره شوه پرې یو غوږ مې واورېده او پرې بل غوږ تېره شو اجتماعي طور به توبه حضرت علي رضی الله تعالی عنه واورېده یو سړي وې توبه خدای توبه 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 او زمونږ د توبې طریقه څه ده د خاورو ته به لاس ورښکته کړو یو لاس ته یا الله زما توبه خدای زما توبه استغفر الله توبې څه مطلب دی نو حضرت علي رضی الله تعالی عنه چې داسې یو سړی وکتو که نه نو ورته وی دا تا چې کومه توبه ویشته نو دا توبه الکذابین دا د دروغجنو خلکو توبه ده د دې توبې نه هم توبه ایستل پکار دي دا توبه هم قابل توبه ده دا توبه هم داسې شی دی دا تا چې کومه توبه ویشته دا په خپله یو ګناه ده پکار ده چې د دې نه توبه وباسې نو هغه ورته وی وی توبه څه ته وی څنګه توبه وباسم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطا وید ٹورنا ولنے خبر خدا دا چی توبہ دیتا ہوئی جی سڑے پخپل ملخ پیمان پخپل گناہ و پخپل غلطے پوری شدہ میں غلطی کرے دا جی سڑے ہوتا غلطی نہ ہوئی نبیہ پی سنگا ستومان کی اول دا جی داو پی جنے جی دا میں غلطی کرے دا نظر ستومان شم ندامت خپې مانتیا چې دا مې څه وکړو یاره چې یو سړی یو داسې شی وخوري چې د خوراک نه وي دا نسوار چې خلک کوي که نه خلکو نه پټ کوي پوهېږې په خبره باندې نو مثلا چې ته نسوار کوې او د پلار نه پټ کوې د استاد نه پټ کوې او بیا ناڅاپه هغه استاد او یا دا پلار د له مخې د راشي استاد په دې خوله کې دا چونډی پروت او ته ګوره چې دغه دی ما را لرې کوله او یا مې په دې خوله کې ښوده او دغه دی چې پې ویلیدم ته به وایه چې یاره خو دا څه په بدبخته ټایم کې مې دا مې څه و یاره دا به بیا نه کوم ښه دا مې د یو مثال وه ډېر مثالونه کېدی شي
نو ندامت کله کله سړی پیمانه شي. دا مې ولې خو دا پیمانتوب دلته یوازې په دې وجه نه چې خلکو ولیدم نه ځکه یاره جي سړي ته مې کنځل کول او دغه دی چې فلانکی جي صاحب راغی او هغه خو زما په باره کې ډېر ښه رایې وه چې دی خو کنځل نه کوي او یاره دې ولیدمه. نو دا ډو توبه نه ده بیا ځکه دا ته په دې وجه توبه وباسې په دې وجه ته پیمانه شوې چې تا جي صاحب ولیدې او په دې وجه نه یخ پیمانه شوې چې الله ولیدې. نه نه په دې وجه یخ پیمانه شوې چې زما رب ولیدم. یو عالم چاته چا ورته وی یاره جي ماته داسې نصیحت وکړه که نه چې زما په ډله کې داسې پرېوځې زه د ګناهونو نه بچ شم. نو هغه ورته وی زه به ورته یو خبره وکړم داسې چل وکړه چې د ګناه دپاره یو داسې ځمکه وګوره چې هلته تا خدای نه وي. ګناه له داسې ځای له لاړ شه چې هغه ځای د خدای یم نه او خدای تعین یم نه. هغه به وی چې سوچ کوه چې دا خو تا ماته داسې خبره وکړه چې زه به کوم ځای ته داسې لاړ شم چې هغه ځای به خدای نه وي پیدا کړی او زه به کوم ځای ته داسې لاړ شم چې هلته به ما الله تعالی نه وي. نو په دې وجه په ګناه ستومانه شه چې زه رب لیدلی یم الله مینی که څوک مینی او که مینی. نو بیا چې په توره تیاره کې دنه غلطي وشي که نه هم به توبه وباسي او که د خلکو د وجه نه وي. نو چې بیا خلک دې ویني نو توبه استغفار به ډېر ډېر وي او چې خلک دې نیني نو بیا به څه خوښوي به وکړي. نو اولنۍ خبره دا دویم دا ده چې کوم فریضه تا نه ده ادا کړې او د هغې په وجه توبه وباسي کومه ګناه چې تا کړې ده او د هغې په وجه توبه وباسي نو بیا به هغه ګناه نه کوې که نه او هغه فرض به بیا ادا کړې. درېیمه دا ده چې د چا حق دې اخیستی نو د هغه هغه حق به هغه له واپس ورکړو. دا خو توبه نه ده که نه چې ما د یو سړي جب والی دی او ما ته پته ده د نه مې په غلطه طریقه پیسې اخیستي دي او بیا وایم یاره توبه مې دې خدای ته ما ته پته ده چې دا پیسه خو زما په جب کې ده دا خو دنه ما اخیستې ده او سړی معلوم دی هغه هغه له نه واپس کوم هغه حق هغه ته نه ورکوم او بیا وایم زما توبه ده. نو دا خو توبه نه شو پکار ده دا حق زه هغه ته حواله کړم. دې نه بعد بیا بله توبه چا ته مې تکلیف ورکړی دی سړي ته مې کنځل کړی دی د هغه بې عزتي مې کړې ده د هغه وینه مې توی کړې ده وجلی مې دی څوک غلا مې ترې کړې ده بل تکلیف مې ولې ورکړی. نو پکار دا ده چې د هغه نه معافي وغواړم هغه ته د هغه نه حق واپس کړم. که غیبت مې کړی پکار ده چې د هغه نه معافي وغواړم. نو یو عالم له څوک راغی په دې عربۍ ژبه کې الفاظ دي ورته وی چې ما د پاره دا لفظ ما ستا غیبت کړی دی نو ما د هغې نه اوسپړه یعنی ما د هغې نه حلال کا. نو هغه الفاظ داسې وي چې یعنی دا غیبت ما له حلال کا. اصل کې د هغې مطلب دا چې ما د دې زه خو تا سره تړلی شوی یم په دې ګناه کې نو ما دې ګناه نه پرانیست. نو هغه ورته وی چې الله پاک کوم شی حرام کړی خو زه نشم حلالول. نه ورته یو احساس ورکړ چې که زه استا ته ووایم چې الله دې تا معاف خو تا یو داسې کار وکړو چې خو الله پاک حرام کړی دی نو بنده خو هغه تا دپاره نه شي حلالولی آینده دپاره خیال کوه. بل دا چې د توبې په صحیح معنو کې استعمال دا دی چې تا د دې نه مخکې ګناه څومره په زړورتوب کوله او دا خپل وجود چې الله تعالی تا له د عبادت او د بندګۍ دپاره درکړی وو دا اوس د الله تعالی په اطاعت او د الله تعالی په دې بندګۍ کې دا استعمال کړه اوسه پوره دې په غلطۍ کې استعمالو اوس دا په دې بندګۍ کې استعمال کړه. حضرت اکرمه رضی الله تعالی عنہ د ابو جهل زوی خو چې بیا مسلمان شو خو بیا سم مسلمان و کنه نو د مسلمه کذاب سره چې کله جنگ و نو دې اکرمه رضی الله تعالی عنہ ډېر په بې دردۍ جنګېدو ډېر په بې دردۍ او په بې پروایۍ جنګېدو او د ځان پروای نه ساتله اکرم کس چې د پیغمبرۍ دعوه کړې وه مسلمه کذاب د هغه په مقابله کې څه ملګري وله خواله راله ورته وی اکرمه رضی الله تعالی عنه صحابي دی ورته وی چې داسې لږ احتیاط کوه که نه ځکه چې که ته څه شی نه ګورې مسلمانانو ته به ډېر تکلیف ورسي. هغه ورته وی الیک عنی ما ناخوښ په موږ باندې دومره عظیم داغ دی زما پلار د اسلام خلاف ډېر کارونه کړي زما پلار د اسلام ډېره لویه دښمني کړې ده ما باندې دا قرض دی چې زه به د اسلام داسې خدمت کوم چې زه په هغه داغونه وینځم د پلار هغه داغ خو نه وینځلی کېږي خو په ما خو دا داغ دی چې زه د چا زوی یم. وایي زما ته دا نصیحتونه مه کوه زه پوهېږم بس
ما ته الله تعالی یو مقرر کړی ده او دې موقع باندې زه څنګه چې زما پلار د کفر په خدمت کې زړه یخ کړی و نو زه د الله د دین په دې خدمت کې زړه یخول غواړم. بس ما ته دا نصیحتونه مه کوه، ما ته نصیحتونه مه کوه. سالم مولا د ابو حذیفه رضی الله تعالی عنه چې نبی علیه السلام فرمایي قرآن د ده نه زده کوي، څلورو کسانو نه قرآن زده کوي، یو پکې سالم دی، دی هم په دغه غذا کې و. ده ته چا وی چې دا ستا طرف ته چې د دشمن کومه مورچه ده که نه، هسې نه چې دې کې څه کمزوري رانه شي، هسې نه چې ستا د طرف نه دشمن رانه شي. حضرت سالم ورته وایي وایي ان اوتیتم من قبلی فبئس حامل القرآن اکون، که په دې جنگ کې زما نه کمزوري وشي او زما د وجې نه تاسو وبیلئ نو بیا خو به زه ډېر د قرآن ډېر ناکاره عالم یم. قرآن علم راسره دی، قرآن مې زده کړی دی، او زما د وجې نه به په اسلام داغ راځي، زما د وجې نه به مسلمانانو ته تکلیف رسېږي، زما د کمزورۍ د وجې نه. نن په کار ده چې هر مسلمان دا ووایي که نه چې ما کلمه ویلې ده، مام روژه نیولې ده، مام مونځ کو، مام تراوی واورېدې، مام قرآن واورېد، نو که په اسلام څه داغ راځي او اسلام ته څه نقصان رسېږي نو زما د لاسه خو ورته ونه رسېږي، کم از کم زما د لاسه خو رسېدل نه دي په کار. دا هغه توبه ده چې د صحیح معنو کې دې نه بعد دا کوم آیاتونه چې دلته مونږ راوړي دې آیاتونو ترجمه کوو او بیا نن درس مختصر کوو. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. أيها كسانو چه إيمان رولو راو گرزه الله تعالى تپرشتين را گرزه دو داسه دل کتا چه الله لتوئي ما طرف ترازا جنت ترازا خوشالو لرازا مزول رازا ما سره رسدی او تر روانه مروره نن مرور کله روانه پر سرو گرمو کې لکه پلار سر بچی ته आवाज کی بچی را زدل ته یخه کمره کې کینا کتاب وګوره سبق وایا تلاوت کا دلته د مور خدمت کا او یا پر سرو گرمو کې منډه وی لکه د لیونی بیا وتا आवाज کی رازا رازا راوګر دلته دارا ګرځې دل دل خدی توبو الاللہ اللہ تا توبہ ہو باسے اللہ تا راو گردے خود دے توبے سرے دا نسوحا لفظ ہوئے نسوحا دا دے نسوحا سمانا ہو نسحن پا عربی جب کے دو ٹکی دیخا یو دا نسحن مانا دا خالص والے عرب چوئی وی دا گبین نرے دا شاتر دا چې را پرېږې نو دې کې څه مچی او څه پکې د مچو وزرې او څه پکې هغه بورمور او څه پکې هغه شتی متی او هغه جاولې ماولې دا پکې نو دا ته خلک چاڼ کی نو عرب وایي نسحت العسله وایي یاره دا ګبین مې داسې چاڼ که نه داسې روند دی لکه اوخ کا د اوخ کې په شان د روند ګبین دی دې کې غل غش نشته چاڼ مان دا مې ته لرې کړي نو توبه نصوحا داسې توبه وباسئ که نه چې په هغې کې څه چل ول نه وي خدای سره خو چل ول مه کوه که نه یو بل سره هم چل ول مه کوه خو الله سره خو بالکل مه کوه که نه او بیا په توبه کې هم چل ول کې وایي زما توبه ده او پړه کې بیا وایي یاره نو د هغې نه خو توبه دغه پلان کې علماو دا لیکلي دي خاص کر کشاف لیکلي دي چې کومه ګناه چې تا مخکې کړې ده او هغه ګناه څه لذت او څه مزه ستا سره ده او ته چې بیا وایي یاره زما خو د دغه ګناه نه توبه ده خو چې هغه ګناه درته را یاده شي نو په دې اړه کې سې وې یاره واقعي مزه خو یې کړې وه نو دا توبه خو نه شو که دا توبه نه شوه ځکه ستا په زړه کې خو دا ده چې هغه شی خو ښه و که نه او تا ته یاره ته خو وایي دا خو ډېر ښه کار و یاره زبردسته نوټونه مې اخېستي وو یاره زبردسته سړي له مې دوکه ورکړې وه یاره دې دوکې چې دا سړی مې داسې دوکه که نه په ځان پوهېده و دا مې توت ته خېجولی وه مطلب نو بس دې ډېره مزه وکړه نو دا خو بیا توبه نه شو نو توبه نصوحا خالصه توبه وباسه الله سره چل ول مه کوه دا به ځان سره چل ول کول دي نو ځان سره چل ول کې دویمه معنا د نصوحا څه ده نصح په عربۍ ژبه کې ګنډلو ته وایي ګنډل
دو سزونا چی دیو بلن جداری دا گندل دا یو زی کول من صحا میم نون سواد حا او ها من صحا پا عربی که دا گندل استنت دا گندل استنت توبہ اوبا سے اللہ ترا اگر سے پدا سے توبہ کیا گا نسوحا دا من صحا سکی اگر دو ٹکڑے جو دیو بلنا جدائی اگر گنڈی نو مانا دادا کہ دو خبری جوڑی شوی دیخا دا کمیس او دا پرتوک چی دا سڑی اس لی گیا او دا ٹکڑے دیو بلنا جدا شی نو کلا کلا کہ پکی دا سڑی عورت خکاری دا سے زیخ کاری جد خکاری دو نہیں نو مانا دادا چی توبہ دا گناہ نوبا سا زکا گناہ کی بیزتی دا تا تا پتہ نشتا دا دا گناہ کارونا دا داسی دی لگر سڑی جی پر تو گوش لیگی اور سڑی تا پتہ نہیں او بربن خکاری نک توبہ او باسا مانا دارا جی دا پر تو گدی را اگنڈا جامی دیش لی دلی دی تا خبر نہیں رزانا عربی او شاعر وی انی کا انی ارا من لا حیاء لہو ہاں جی کأنی ارا من لا حیاء له ولا امانت بین القوم عریانا وی کم سڑی کی چی حیاء نشتا و کم سڑی کی چی امانت نشتا نا دو خود جامعہ گستی دی کہ دیشی دا پاسے پی دیر گور شیروانی ما گستی خط کوٹی پی ما گستی خدا دا سی دا لگا دا چی بربنی اللہ وی توبہ و باس ما ترا اگر دا دکا بندہ چی ما ترا گرزی پدے گرزی دو کے پدے را گرزی دو کے دی فیدہ دا چی نرا گرزی نو بربن گرزی تا تا پتہ نشتا دا گناہ پا وجہ بانے شرمے دلے دا گناہ پا وجہ بیزت شوی پردہ دشلے دلے دا دوے ممانا دا دا توبتن نسوحا راو گردہ تو کو ما سر یوزے پکاروے تو کو زمان جدا شوی نو من صحا دا ستند دا توبستا ستند پا دے بانے ماسر ازان جوڑ کا ماسر ازان را اگنڈا ماسر ازان را نزدے کا زگوارم چترا نزدے شے ماتا تا خود دا کپڑا خوب آلا گنڈ لے کی گئی جو بل ترا نزدے شکن توبو الاللہ توبتن نسوحا اللہ ترا اگر دے او پر اشتیارا اگر دے اللہ ترا اگر دے زکر چکر نرا گر دے نو بربنڈی گے اللہ ترا اگر دے اللہ نلری شوی اللہ ترا نزدیش داد توبتن نسوحا ما او عصا ربکم بیام در توی جو گرے توبہ دی ویستا نو دوسے بنے ویچے توبہ می ویستا ہو کہ خیر دے جنت پا منس کے میں کور دے اس مزے بکم عصا کی دیشی گرے دا سنہ چی پا یو توبہ بانے بیاوے چی بس دخو جنت تورا سیدہ مانو ستا میں جت نشتا امید ساتا توقع ساتا زکا چی کی دیشی دا تخپلم سے غلطی معلومی اس تا دا توبہ سمردا عصا ربکم قریب دا چستا سو رب ان یکفر عنکم سیئاتکم معاف کی تاسو تستا سو گناہونا ویدخلکم جنات او تاسو دن کی دا سی باغنو تا تجری من تحت الانہار چی بئی گی بلان دے دونو دا غین ولی او یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہو پکم اورز با اللہ تعالی دا قیامت پا اورز چی با اللہ تعالی خپل پیغمبر ونو شرمی ونبا مومنان شرمی نا دا مون ملگری وی کنا پر یہ میسیجوں نے کہ ماں تم جا میسیج را لے گلے وہ یہ رکھ دادا پشکال روجی ممونی ولی او بیا جنت تم لانوڑو نو اسدی اندوانو تا خبا دیر جات کس ترگی شو اللہ تعالیٰ وی گورا چھے کہتا پر رشتو مانو کہ واقعی تا روجنی ولی کنا نو زدی نو کس ترگی کم اللہ وی زدی نو شرمو تا پر رشتیا مانو بان روجنی ولی دا تا پر رشتیا مانو متقی تا پر رشتیا مانو پا دی روجہ کی توبہ ویستا
تو واقعی ما ترا نزدی شوی تو واقعی استغفار و غخت و بخنه دی و غخت تو یقین ساتا زتا نشرموم ولی بتا زتا اندوانا با مخی شرموم زما بنده ما ترا روانی ما نمافی غواری زما رزاد مطلب ده زتا شرموم نا یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنو اللہ بنا پیغمبر شرمی و نبا مومنان شرمی او نورهم یسعى بین ایدیهم و بی ایمانهم ندیر نابر دین مخی و خیطر کن تروانی او یقولون ربنا اتمم لنا نورنا چید منافقان و رنا ملشی ندیب وی مولا زمان دا رنا خو مملکے دا جنت دا ورطلو پور زمان دا رنا من سرکے واغفر لنا منتبخنو کی انک علا کل شیء قدیر بے شک تا پار سبان قدرت لرن کے بل آیت وان استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ دا اللہ نے معافی اگاڑے و اللہ ترا واپس شے بیا وای چ خدا پاک زما خدا در دے تے خدا در تا واپس را دم اس پورے ڈیر گڈ وڈ کر زے دلم اس خدا اللہ در تا واپس را دم بس تے نکم نور گناہ نہ نکم نور غلطے نو پدے دا اللہ تعالی خوشحالی ملاوی گی ہاں تا یو نقطہ پک بلم ذہن کے کینا ہوئی تاستا پتہ دکھیں سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام دا اللہ تعالی نے معافی و بختا وی رب اغفر لی و حب لی ملک اللہ ینبغی لی احد من بعدی اللہ ما او بخے سخشے ہو ہمون تا پتہ نشتا ہو نمون تا کوج لگول ضروری دی اللہ ما او بخے و مالا دا سی حکومت راکے جی لا ینبغی لی احد من بعدی جی زمان پس دا بلچہ دا پارا مناسب نہیں نو علماء لیکی چی دا گورا یو سڑا چی غلطی ہو کی و بیاد چانا معافی ہو گاڑی نوی پدی وقت کی چی میں معاف کی دام دے رہا دا تو سلیمان علیہ السلام ہوئی چی نا دا وقت دے دا نور گختو وقت دے زکر سلیمان علیہ السلام پدی پوئی گی چی اللہ دا توبی و پا استغفار سمرہ خوش آلی گی نوی اللہ ما او بخی او چی پدی پوئی گی چی زرم چی ما او بخی نا دا ما رب زمان خوش آلی گی نوی وہا حب لی ملک اللہ ینبغی لی احد من بعدی بیا دا سی حکومت را کی دی زمان پس دی بلچہ دا پارا مناسب نی اللہ تعالیٰ ویما ولوارک یمتیکم مطاعا حسنا الى اجل مسمى تاسل بخف یدا خجوان در کی دی دنیا خجوان مانا دار دی اتمینان جون بدر کی خجوان دیتا نوی جو دیرہ دوڑی بخوری کلا با دیرہ خوری کلا با لگا خوری خو سکون قلبی بدر تی نیزت او دی اتمینان جون بی سکون قلبی بدر تی ویاتی کل ذی فضل فضله ویؤتی کل ذی فضل فضله او ہر صاحب دا فضل تبا فضل ورکی چی سوک دا سحق دار دے بولا ورکی و ان تولو کتاسو مخوالو فا انی اخاف علیکم عذاب یوم کبیر نظیرے گم پتاسو بانی دا عذاب دا غلوی ورزی بل آیت چی مادا تداغی کم تذکرہ کریوا چی اللہ تعالی ویتے استغفار غوالے نظر بانی عذاب نرالے گا استغفار دا عذاب ندراتلو معنی دا وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم الله تعالى دا سے نہ کہی چی عذاب خلق لور کی جتپ کے موجود ہے پیغمبر وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون او اللہ تعالی دا سے نہ کہی چی خلق العذاب ور کی او حال دا دے چی خلق دا اللہ نہ معافی غوال چی تو اللہ نہ معافی غوال ہے نو اللہ تعالی تعالی عذاب نہ دے اس اخر کی یہ حدیث دے چی پاگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چدا سید الاستغفار دا استغفار سردار مدا چ سوک سحر ہوئی او پا صحیح مانو کی دا زڑ نہ ہوئی سن چتا اج دک نہ دا ما خام پوری کدے مر سن اللہ تعالی وئی دے دما خال برازی جنت تا او کما خام وئی دا شپی وئی دا سارا پوری دے مر سن نو دا فہو من اصحاب الجنہ دے جنتی دے ارے استغفار الفاظ دادی شداد ابن اوس روایت کی سید الاستغفار اللهم انت ربی اے اللہ زما رب تی زما پالون کے او مالک او بادشاہ کو تی زخو بل سوک نمنم لا الہ الا انت شتان بغیر بل خدے نشتا خلقتنی زتا پیدا کریم وانا عبدکا زصرف شتا بندیم وانا على عهدك ووعدك ما استطعت او ما جتا سره کوم وعده او معاهده او اگریمنتونه کړی دي نو زه د خپل وس مطابق پاغه قائمم د خپل وس مطابق دا ورته دي وس مطابق م الله وی وای پکې ځکه چې الله تعالی انسانان نو داغي د وس نزيات سره غواړي
خوبیام اعوذ بک من شر ما صنعتو د دې معاهدو او د دې وعدو به ما ډېرې خلاف ورزی کړي، نو خدای پاکه بیا هم ستا په پناه کې ځای نیسم، بیا هم ستا پناه غواړم، ځکه چې ما ډېرې ناکاروالی کړي دي، ما ډېرې غلطۍ کړي. او ابو لک بنعمتک علی، زه د دې خبرې اعتراف کوم چې زه غلطۍ کوم او بیا هم الله تعالی ته به ما باندې د خپلو نعمتونو باران کړي. و ابو لک بذنبی، او ته به ما باندې نعمتونو باران کړي او زه بیا هم ګناهونه کوم. فاغفر لي، الله ما ته معافی وکړه. فانه لا یغفر الذنوب الا انت، ځکه الله پاکستان بغیر بل څوک ګناهونه نه بخښي. دا هغه درس و چې نن د توبه او د استغفار په موضوع باندې ستاسو مخې ته ما مختصر بیان کړ. موږ په دې درسونو کې هم غلطیانې به کړي، یقینا انسانان دي، کله به خولې نه یو خبره غوښتل غواړو او هغه به بله خبره وتی، یو خبره به مونږ ته خیال نه وي او هغه به زمونږ د خبرې نه به مناسبه او نامناسب انداز کې به وتی، چا ته به پې دلازاري میلاو شوي، عین ممکنه ده چې الله تعالی پرا نه خفه شوی، ځکه چې غلطي خو غلطي ده. دې روژه کې به مونږ ډېرې غلطیانې کړي، په صحیح معنو کې هغه روژه نیول پکار وو، هغه روژې څه پال او پرهیز و، هغه پال او پرهیز به مونږ نه کړی، دا روژه به مونږ نه زخمی شوي، د دې عزت پکار وو، د دې احترام پکار وو. دا خو الله تعالی ته تحفه وه، نو دا به څنګه تحفه وي چې ته چاله ښه مزیدار غوندې پولاو پوخ کړې او هغه له چې وروړې نو چې ګورې په هغې کې مچره ښکاره شي، نو دا زمونږ دا روژې هم داسې روژې دي چې مونږ الله تعالی ته مخې ته کوو او منځ کې به پکې غیبتونه وي او غلاګانې به وي او دروغ به وي او څه به وي او څه به وي او ګډې وډې به وي، نو دا به داسې لکه سړی چاله ډېره مزیداره تحفه ویشي خو چې وی ګوري په هغې کې دننه یو ګن پروت وي چېرته څه څښاوالی پکې پروت وي، نو بیا وایو چې الله تعالی مونږ ته معافی وکړه. دې نه علاوه درسونه هم دلته وشو او د ډېرو ملګرو دلته درسونه واورېدل. نن خو ماشاء الله ډېر ملګري راغلي دي، که دا د ابتدا نه راغلي وي خو بیا بیا ډېره فایده کړې وي، خو به هر حال د الله رب العالمین په دربار کې څه کمی نشته، بیا هم چې سړی غواړي بیا هم الله تعالی دا موقع خلکو ته ورکوي. دا چې کوم درسونه دلته وو، چې دا کوم د تراوو دلته انتظامات وو، دې کې دې ملګرو چې کوم حصہ اخیستی، دا د هغې دپاره به دعا کوو چې الله تعالی د هغې په دې کوششونو کې او په دې همت کې برکت پیدا کړي. ډېرو ملګرو ما ته وویل چې موږ خو له تراوونه محرومه شو، ځکه دا انتظامات کوو پیره کوو، نو زمونږ دا دعا ده چې الله تعالی هغې لم هغمره اجر ورکړي چې چا په تراوو کې کوم حاصل کړی دی او چا په دې مانځه کې کوم حاصل کړی دی. موږ خو هغې هم کوي، خدای خدمت او د دې انتظاماتو نه بغیر خو کار نه کوي. چا چې چنده ورکړې ده هغې دپاره به هم دا دعا کوو، چا چې نوره منډه تړله په دې کې والې ده د هغې دپاره به هم دعا کوو. ډېرو ملګرو دلته د دعا دپاره درخواستونه مونږ ته زبانی رالیږلي، خپلو بچو هم رالیږلي دي، جوانان طالب علمان دي، امتحانونه یې ورکړي، طالبات دي، امتحانونه یې ورکړي، بچي دي، د هغې دپاره به دعا کوو. چا د دې دپاره هم په بچو کې درخواستونه کړي دي چې زمونږ جایز الله تعالی مونږ له د جایز روزۍ انتظام وکړي، الله تعالی دې هغوی له جایز روزۍ انتظام وکړي. زمونږ یو ډېر انتهایي قریب او قیمتي ملګری دی او بیمار دی، او د هغه دپاره به دعا کوو. اکبر علی صاحب ډېر قیمتي سړی دی، هغه آپریشن کړی دی، دعا به د هغه دپاره کوو. زنانو کې بعضې زنانو دعاګانو دپاره درخواستونه رالیږلي دي، چا وي زما نران بچي نشته، دعا به کوو چې الله تعالی هغې له نران بچي اولاد ورکړي. چا وي زما په بچو کې اختلافات دي، الله تعالی دې د هغې د کورونو اختلافات ختم. چا وي زمونږ په کور کې بیماری دي، الله تعالی دې د هغې بیمارانو له شفا ورکړي. چا وي زمونږ خلک مسافر دي، الله تعالی دې د هغې غ مسافر په کور کې. څومره ملګرو چې د دعاګانو دپاره درخواستونه رالیږلي دي، نو هغه دپاره به انشاءالله العزیز اجتماعي دعا غواړو. آج رات بلند آواز سے خصوصی دعا کیجیے. دا د بلند آواز تر دا دعا کول ګوره ډېر زیات هغه نه ښه. آپ دعا کریں حمید اللہ صاحب کے لیے کہ ان کے انہیں آپ کی دعا ان کی سخت ضرورت ہے، وہ کینسر کے مرض میں مبتلا ہے. نو دید پارا بدعا کو چ اللہ تعالیٰ دید شفا ور. نور چ سمر ملگری دی او عقید دعا گان دا پارا درخواست سمر علی گلی دی کمو ترا رسیدلی دی او کنے دی را رسیدلی، نو دا عقید پارا بدعا گان غواڑو. میں اور میرا بھائی کا قسمت بہت بند ہے. کی قسمت؟ جب بھی جو کام کرنے کا ارادہ کرتے ہیں نہیں ہوتا. دید پارا بدعا ہو کہ اللہ تعالیٰ دیلا قسمت خ کی اور اللہ تعالیٰ مخ روانہ کی. نور اغا ملگری چ اغا
پزړه کې څه دعاګانې لري او مونږ ته ویلې نه دي، خو الله رب العالمین ته خدای غي دعاګانو علم دی. نو زه به مختصره دعا وکم. الحمد لله رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يسر لنا امورنا، اللهم بارك لنا في امورنا، اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها، واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره، واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم اشفنا بشفائك، وداونا بدوائك، واكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اذهب الباس رب الناس، واشف انت الشافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا، ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم يسر لنا امورنا، اللهم بارك لنا في امورنا، اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها، واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم اهدنا في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. إله العالمين، من محتاج وتاتم لا سوچت کری دی، پدے لا سوچت انکو کے معشومانم دی، پدے کے معشومان او پدے کے سپنگرم دی، پدے کے دیر نیکان نیکان خلقم دی. اللہ تعالیٰ زمون دا طول یو دعا دادا کہ اللہ تمنگ معاف کی، زمون غلطے معاف کی، تو صحیح مانو بانے منگ لڑ تو بھی توفیق راک دا رمضان چتیری گی. اللہ تعالیٰ پا دے کہ زمون نمونہ پاگ خلقو کی اولی کی چکم تا دا جہنم نخلاص کری، اللہ منگ لڑ جہنم نا نجات راک. اللہ تعالیٰ منگ تا گناہونا بدخ کارا کی، اللہ تعالیٰ منگ تا ستانا فرمانی بدخ کارا کی، اللہ تعالیٰ منگ تا فسق او فجور او دا پیغمبر نا فرمانی غلط اخکارا کی او بدے رات اخکارا کی. اللہ منگ تا نیکے خیخ کارا کی، اللہ نیکو تا زمونگا زڑ مائل کی، اللہ ستا بندگے تا زمونگا زنر او گرز، اللہ تعالیٰ دا شیطان دا وسوسونا منگا بچ. الہ العالمین، دل تجدہ سمر درسونا وشو دا قرآن واورے دیشو، الہ العالمین دے بانے منگ لدہ مزید پوئے توفیق راک، بیا چے سمبانے نیو پویا پاغین پوئے کی، او چے پس پوئے یو اللہ تعالیٰ پاغین عمل توفیق راک. اللہ تعالیٰ دا منگ پا علم کی برکت پیدا کی، زمون پا عمل کے برکت پیدا کی، زمون پا کورونو کے برکت پیدا کی، زمون پا مالونو کے برکت پیدا کی، زمون پا عمرونو کے برکت پیدا کی، زمون پا اولاد کے برکت پیدا کی. اللہ تعالیٰ دے شروننا دے فسادننا دے بدمننا دے جگڑونا دے تربگنونا دے دشمنونا دے دین، اللہ تعالیٰ زمون معاشرہ و زمون کورونو پاک کی، اللہ زمون پا کورونو کے منہ و محبت پیدا کی، اللہ تعالیٰ دے مشرانو دے کشرانو پا منز کے منہ و محبت پیدا کی. الہ العالمین زمون بیماران ولا شفا ورکی، الہ العالمین زمون بیماران ولا شفا ورکی، الہ العالمین زمون مڑی وبخی،
زمو سمره حقداران مشران کشران نزدې لري چې سمره وفات شوی دی الله تعالی د ټول مغفرت نصیب الله ګناونه معاف الله نیکی قبول کی الله تعالی غلطی معاف الله تعالی قبرونه په جنت د باغچونه باغچو ګرځي الال عالمین موږ ژوند دی په خپل سم لار روان دي الله زمو ځوانان نارینه او زنانا زمو جوانان بچی الکان او جنکی الله تعالی په دې دور کې د گمراهۍ نه بچ کی الله تعالی الال عالمین د گمراهۍ د سیلاب نه زمو جوانان بچ کی الال عالمین زمو په حالت باندې رحم وکي الال عالمین په ټول دنیا کې د دین د غلبې د پاره چې څوک کار کوي الله تعالی دا غیم رسته او مدد وکي دا راکان مسلمانان ډیر مظلومان دي الله تعالی دا غی د ظالمانو زور وبکي او دا مسلمان مظلوم مسلمانان الله تعالی دا غی نه نجات ورکي د فلسطین مسلمانان او د غزه مسلمانان او د مصر مسلمانان ډیر کمزور دي الله تعالی دا د يهوديانو سازشونه ناکام کړي الہ العالمین د يهوديانو زور وبکي الہ العالمین د يهوديانو وسلې شنډ کړي الہ العالمین د مجاهدینو په کوشش کې برکت پیدا کړي الہ العالمین دا پاکستان چې د کوم مقصد د پاره حاصل شوی دی موږ ته مقصد د لا الہ الا الله محمد رسول الله نظام هغه موږ ته په خپل سترګو باندې وخه دا وطن د يهوديانو د هندوانو د امریکایانو د يهوديانو د نورو کافرانو د قادیانانو د شرونو او د فسادونو الله تعالی دا وطن بچ پاتې کړي الہ العالمین دلته امن راولي الہ العالمین دلته د اسلام غلبه راولي الہ العالمین د سیکولرستو د بيدونو خلقونو دا وطن وزګار کړي الہ العالمین موږ له صحیح مشران راکی الہ العالمین زموږ په کورونو کې خیر او برکت کې الہ العالمین زموږ مشکلات آسان کې زموږ بیمارانو لا شفا ورکی څوک بے روزګار دی الله تعالی غی در روزګار ورکی د چا چې کورونه نه دی آباد الله تعالی دا غی د کورونو د آبادۍ بهتر تنظیم وکړي دا غی د کورونو د آبادۍ الله تعالی آسانی ولا پیدا کړي د چا چې کورونه آباد دی الله تعالی ته ول صالح اولاد ورکړي د چا چې نارینه اولاد نشته الله تعالی نارینه اولاد ورکړي د چا اولاد چې بے روزګار دی الله تعالی پر روزګار کړي د چا اولاد چې بے لارې دی الله تعالی پر لارې کړي الہ العالمین دا موږ چې کومې دعاګانې ستانه غواړو موږ ته خدای علم دی چې کومې دعاګانې موږ ته نه دي معلومې او زموږ د پاره پکار دی الله تعالی موږ ته نه غم غواړو الله هغه دعاګانې زموږ په حق قبول کړي چې موږ ته ضرورت دی چې ته زموږ د پاره خوښۍ الله رب العالمین هغه حسنه او هغه ښه موږ لرا کړي الہ العالمین هغه ټول خرا کې چې کوم پیغمبر علیه السلام غوښتلي و د ځان دپاره او د امت دپاره د هغه ټولو شرونو او د ناکاروانو نه او د هغه ټولو غلطو او د هغه ګناهونو نه الله موږ بچ کړي چې د کوم نه پیغمبر علیه السلام او صحابه کرامو امان غوښتی و الہ العالمین زموږ په حال باندې رحم وکړي الہ العالمین زموږ په حال رحم وکړي الہ العالمین زموږ مغفرت نصیب کړي زموږ غلطۍ وبخښي الہ العالمین زموږ قبرونه الله تعالی د جنت د باغچو نه باغچې وګرځي موږ د الله تعالی د پیغمبرانو د صدیقینو صالحینو د شهداو په ملګرتیا کې د قبرونو نه پاسه د قیامت پر ورځ د قران شفاعت نصیب کی او د پیغمبر علیه السلام ملګرتیا نصیب کی غلطه مو معاف کی الہ العالمین که کومه غلطه را ته معلومی دی غمرا ته معاف کی چې کومه را ته نه دی معلومی غمرا ته معاف کی چې سم غختلی دی غمرا کی او چې سم نه دی غختلی او زمونږ د پاره پکار دی الله تعالی او هغه ستاد رضا ذریعہ دی الله تعالی غمرا کی الہ العالمین زمونږ په حالت باندې رحم وکي اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور رب اغفر وارحم انت خير الراحمين صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه